السلام عليكم، ورحمة الله وبركاته. نن ده خارج ادم ده او ده ده مس دي دي كلا كار ده دي دي تا ده ما موتوسيكل اللي هذا بدأ هو سبعة سنين بس دي دي تا روانه كم بيا هو ده ده دي دي تا روان جم دكانة شابيان دلته ما سر براتي بي جم دكانة شابيان ورما دي دي تا روان جم دي دي كي ما شابيان ورك بيا بورا كار مي لكبر سنو بس شابيان مي ورك بيا بس ده ده واپس سالم كلي ده يا دار سوابي دا انا بس يوم موتوسيكل مي بريك هذا يوم موتوسيكل ما تيجي دوا دري وار كيناستو بس دم ما بارين رود كار كوما بس دم مس رين رود تا ये पर पूरा कार खत्म से बस दम मैं पर उस जाओ को मोटरसाइकिल नंबर प्लेट दे जुड़ के लिए खा आलम اسب ډیکوریشن ولا ستروب د مالدار سلو کوم د مخکې نمبر پلیټ هغه می جوړ دی بل موټر سایکل تیری خو جوړ ټینګ دا هغه می کو د مالدار سره مخکې پاتې کیږي دکان لري ان تاسو م زلت زره دی له لار شي دا د موټر سایکل نمبر پلیټ لري ډیر ځار کولې جوړ کاری سپایي سره دا له اوس می دا یو لګو یا مازیګر ټایم موز باران نه باندې چالو شو انده یو لږه چې جمعه کړه موز کو بس موز کو دا دا یار موټر سایکل مخه نمبر پلیټ جوړ کړه نیس وی لاک په نوم باندې دا دی خو کړه کاری ولا کوم دې دا خبره کاری درا سو وای نه اورسم د باران نه باندې شو ډیر ځار باندې شو جامې می وا چوټه بس موټر سایکل می ټوډیو چې بیا دا یو نمبر پلیټ او ورسته می بل لګو دا بل موټر سایکل دا غوډه ولار دی نن بعد نن دا ویلک په دې خاطر نن دا تاسو خوشی وي ډول لایک کې چینل سبسکرایب کړئ الله حافظ